کمنه باقاعده ته چې موږ تاسو ته یو بل خلک راغلی یو یو ډېر خدمت ته د غریبانو خدمت کوي نور خلکو لم په کار کې داسې خدمت کوي. گندب کی موجود ما عرفان خان جدون کو تیرا کی دار بلا خلق را جمع شویر دیر غریبانان او تاس تا معلوم ہے کہ ہر کال دا تامیر گدون ویلفیر ارگنائزیشن چیئرمین علی خان جدون دا خپل طرف نا غریبانان را فوڈ پیکج ورکای پر رمضان کی ہر کال دا ورکای نو دادا چکم دنو نن دے اتوار رز دا پا گندب کی موجود ما او سونو کسانو تا بدلتا دا اوڑا ورکلے کی گئی نو دا یو دا دک انسانیت خدمت اگا ہر کال کئی زه خدا واما چې نور خلکو لم په کال کې علی خان جدود په شان دي د دې دوک انسانيت او د غریبانو امدادو کې نن یو ډېر خپل پروګرام دی د تشکیل د امریکا ګډون بلفل ارګنایزیشن ټول ملګری موجود دي او په غریبانو لپاره غور کوي تاسو ته په دې چې په ملک کې مهنګایي ده قربت ته د غریبانو چې کم دنو ټول زیات ضرورت چې کم دنو هغه وړي نو ټول مسلمانانو ته خواسته چې غیم علی خان جدون په شان دي دې دوک انسانيت خدمتو کې دایلا اورور کې دایلا فوډ پیکج ور کې چې دای پورونه کې روټي په خېشي دواګانې مدد کوي ځکه چې تاسو ته پته لري چې دنیا پانی دنیا دا چې خلکو له غریب خلکو خدمتو کوي نو هغه هم پکار راشي نو نور خلکو ته مخیر حضرت تفیل لري چې غین علي خان جدون په شان تي تقریبا نو خدمت کې دا سلسله په پټول ګدون کې چالو وي د رمضان میاشتې کم نه دا په مکمل چې کم نه دا اورور کړی کې غریبانو نه نو دا وخت موجود یو خلکو نه هم تپوس کړو د دې باره کې د تعمیر ګډون ویب پر ارګنایزیشن مشرانو نه هم تپوس کړو راځي موږ سره اوسئ نن تعمیر ګډون ویب پر ارګنایزیشن د طرف نه د رمضان فوډ پیکج شروعات وشول او دا د ګندب کلی نه وشول دی پسې با بیا په بره ګډون کې نور چې کم کلی دی بانډا جات دی نو هغه کې هم فوډ پیکج تقسیمیږي او دا پیکج دا غی خلکو دا پارا دے کم چی یتیمان دی غریبان دی مساکین دی بے روزگار خلق دی دا کرونا وائرس دا وجہ دا غی کار روزگار نشتے نو دا صرف دا غی خلکو دا پارا دے کم خلق چی دے مستحق دی او دے حقدار دی زمون او زمون دا ملگرو پورا پورا کوشش دے چی دا آغی خلکو تا ملو شی او زد علاقے ټولو خلکو ته دا اپیل کوم چې هغه موږ سره په دې کې پوره پوره تعاونو کې کم خلک چې د دې حقداري چې هغه موږ ته په ګوته کې او هغه ته دا پیکنایزیشن د چیرمین علی خان او زموږ چې څومره ایگزیکټیو باډي ممبر دي دا غي ټولو زه ډیره شکریا ادا کوم خصوصي د علی خان ډیره شکریا ادا کوم چې په دې سخت وخت کې او د روجي په دې راتلو په دې وخت کې هغه د خلکو مدد کوي او د دې لپاره دا فوډ پیکج تنظیم کړ دې دا غي ز ډیر استاینه کوم او ډیر شکریا ادا کوم او دغه سي چې کوم نور کارخانه دار سرمایه دار او پیسو والا خلک ته غي تم دا اپیل کوم چې غي دا قسمه پروګرام ارینج کی او د غریب خلکو مرستو کی دا غي مدد وکي او اغي ته د روجي حواله سره او د دې کرونا وایرس لاکډاون چې کوم حالات پیدا کړی دي او د دې د وجه په کار دي چې هغه دې غریب خلکو سره مدد وکي او دې ته په سناسه شکل کې ریلیف ورسوي په ګندب کې د تعمیر جدول ویل پر ارګنایزیشن زیر سایه باندې د هغه رضاکارو د اوړو تقسیمو کو په غریب خلکو باندې او منګه چونکې اوس لیټ را ورسېدلو په ملک آباد کې د کلی په سطح چې کوم جګړه شوې وه نو د هغې روغه وه او غیر ځینامې ده د علاقې امایدینو او سرکاري افسرانو او ډېر زیات مېلمانه راتللو چونکې موږ هغې کې هلته کې مصروف وو خو دلته رضاکارو تقسیم